بسم الله الرحمن الرحیم. ګران محترمینو السلام علیکم ورحمت الله. الله تعالی دې وکړي چې روغ جوړ اوسئ. د تنفسي سیستم یا د ریسپایریټري سیستم څلورمه مانوره چې اسکولټیشن ده یا اصغا ده، په دې باندې به انشاءالله خبرې کوو. د دې لپاره چې په دغه مانوره باندې موږ او تاسو پوه شو، اول باید موږ او تاسو سټیټوسکوپ وپېژنو او د هغې نه وروسته بیا نورې خبرې کوو. سټیټوسکوپ په عمومي ډول سره دغه جوړښت دی، تاسو یې ګورئ. درې برخې لري. یو برخه دغه برخه چې کوم ده، دې برخې ته ایر پیس ویل کېږي چې عمومي ډول سره په غوږ کې کېښودل کېږي. دویمه برخه چې کوم ده د ټیوب برخه ده، او دریمه برخه چې کوم ده هغه د چیست پیس برخه ده یا د صدر هغه برخه چې په صدر باندې کېښودل کېږي. چیست پیس بیا دوه برخې لري چې دغه برخې ته یې کومه غټه برخه ده دې ته ډیافراګم ویل کېږي، او دویمه برخه چې کوم ده دې ته بیل چې عمومي ډول سره کوچنی وي نسبت ډیافراګم ته. ټیوب برخه بیا د چیست پیس او د ایر پیس ترمنځ تماس ورکوونکې برخه ده. په عمومي ډول سره تخنیک او طریقه اسکولټیشن په دې ډول ده چې موږ او تاسو باید ټول هغه کارونه چې په پرکشن کې هم کول دلته هم کوو، خو هلته ضربه واردې ده او دلته سټیټوسکوپ کېښودل کېږي. په لنډ ډول به همداسې ووایو. ساحه باید لوڅه وي. په قدام کې تقریبا د شپږمې پوختۍ پورې او په لیټرال برخه کې یا جم برخه کې تر اتمې پوختۍ پورې، او تقریبا په خلفي برخه کې تر 11مې پوختۍ پورې موږ او تاسو دغه اسکولټیشن سرته رسوو. اسکولټیشن باید دوه طرفه سرته ورسوو، یعنې په مقایسوي ډول باندې وکړو چې که په یو طرف کې موږ کوو نو په بل طرف کې مو وکړو چې موږ او تاسو ته د نارمل او غیر نارمل تفریق وشي. په عمومي ډول سره ټول هغه اوازونه چې پی ایچ یې لوړ وي د سټیټوسکوپ د ډیافراګم څخه د دې د اورېدو لپاره استفاده کېږي، لکه مثلا د زړه اول اواز یا مثلا د زړه دویم اواز. د دې لپاره د سټیټوسکوپ د ډیافراګم د برخې څخه استفاده کېږي. همدارنګه هغه اوازونه چې پی ایچ یې کم وي د بیل څخه استفاده کېږي یا د بیل په واسطه اورېدل کېږي، لکه مثلا S3 اواز یا S4 اواز، میټرال وال مرمرونه، ټرایکاسپیډ وال مرمرونه. د دې لپاره بیا موږ او تاسو د بیل څخه استفاده کوو. دا خو د قلبي سیستم مثالونه وو. د تنفسي سیستم مثالونه مثلا هغه چې لوړ پی ایچ وي، لکه مثلا ټوبولر ساوند چې وروسته به انشاءالله تشریح شي. همدارنګه لو پی ایچ ساوندز چې کوم دي دا کورنوز برید ساوندز، امپوریک برید ساوندز چې دا هم انشاءالله وروسته تشریح کېږي. نو په ټوله کې دا مقدماتي خبرې وې. راځو اوس د اصغا اهدافو ته یا ابجکټیو اف اسکولټیشن ته. په عمومي ډول سره اسکولټیشن د څلورو اهدافو لپاره کېږي چې اول چې کوم د انټنسیټي اف برید ساوند، یعنې د تنفسي اوازونو د شدت معلومولو لپاره، کریکټر اف برید ساوند د تنفسي اوازونو د کریکټر یا خواصو د پیژندلو لپاره، ایډډ ساوند اضافي اوازونو، او اوکل ریزونانس. انشاءالله پر روانو سلایډونو کې په دغه څلور واړو باندې تفصیلي خبرې کوو. اول راځو انټنسیټي اف برید ساوند ته یا د تنفسي اوازونو د شدت معلومولو ته. کله دغه اوازونه د تنفسي اوازونه کله زیاتیږي او کله کمیږي. مثلا کنسولیډیشن، کیویټیشن او کولپس اف پیټن برانکس. په دې حالاتو کې تنفسي اوازونه چې کوم دي دا انکریز کېږي. دغه اصطلاحګانې اشنا دي، په تیرو درسونو کې مو ورباندې خبرې کړي. انټنسیټي اف برید ساوند یا د تنفسي اوازونو شدت چې کوم دی دا بیا په لاندې حالاتو کې ډیکریز کېږي. مثلا پلیورل فیوژن
thickened chest wall، همدارنګه thickened پیلورا، ضخیمه پیلورا او pneumothorax. دا هغه حالتونه دي چې په دې وخت کې د صدر د برخې تنفسي اوازونه چې کوم دي هغه به کم وي. ورپسې راځو character of breath sounds یا د تنفسي اوازونو خواصو ته. تنفسي اوازونه په عمومي ډول سره په درې برخو باندې ویشل شوي دي، لکه یو چې کوم دی هغه vesicular breathing دی، بل broncho-vesicular breathing دی، او دریم چې کوم دی هغه bronchial breathing دی. هر یو یې په لنډ ډول باندې تشریح کوو. اول راځو vesicular breath sound. vesicular breath sound چې کوم دی دا د سږو نارمل आवाज دی چې کله هوا د کوچنیو هوایي لارو څخه تیریږي دغه आवाज تولیدیږي او په ټول صدر کې اوریدل کیږي. اوصاف یې څه شی دي؟ character of vesicular breath sounds یا د vesicular breath sound اوصاف څه شی دي؟ البته باید یادونه وکړم چې دا یو فیزیولوژیک حالت دی. په دې کې تنفس چې کوم دی یا respiration دوه حالات لري، یو inspiration او بل expiration. په دغه inspiration او expiration کې به فرق تغیرات موجود وي. inspiration یا شهیق اولنې کرکټر یا اولنې وصف د vesicular breathing دا دی چې inspiration یا شهیق به اوږد وي نسبت زفیر ته، یعنی ساه اخیستل به اوږده وي نسبت ساه ویستو ته. inspiration یا شهیق به هارش وي، خشن به وي نسبت expiration ته. دریم وصف دا دی چې د دوی دواړو ترمنځ به پاز یا وقفه موجوده نه وي. او څلورم وصف دا دی چې رسلینګ کرکټر به لري، داسې یو کرکټر به لري چې یو د پاڼو د ونې د پاڼو د څخه باد تیریږي او یو اواز ورڅخه رامنځته کیږي، دغه ډول ته رسلینګ کرکټر ویل کیږي. vesicular breath sounds چې کوم دی دا بیا په خپله په درې نورو برخو باندې ویشل شوی دی چې یو puerile breathing دی، دا هغه vesicular sound دی چې په ماشومانو کې اوریدل کیږي. دویم چې کوم دی هغه jerky respiration یا cogwheel respiration یا breathing او همدارنګه یا interrupted breathing دی. دا هم یو vesicular غږ دی یا sound دی چې د پارکینسونیزم په ناروغانو کې اوریدل کیږي. دریم ډول یا دریم قسم د vesicular breathing چې کوم دی هغه vesicular sound with prolonged expiration. vesicular breathing وی خو یوازې expiration چې کوم دی دا به prolonged وي. دا आवाज بیا په عمومي ډول سره د اسما په ناروغانو کې یا د نفس تنګۍ په ناروغانو کې موجود وي. دا و vesicular breathing د هغې اوصاف او ډولونه. broncho-vesicular breathing. broncho-vesicular breathing چې کوم دی دې ته راځو. broncho-vesicular breathing دا هم یو نارمل आवाज دی، یو فیزیولوژیک आवाज دی. ښه اوصاف به یې څه شی وي؟ اوصاف د دې چې کوم دي د broncho-vesicular breathing اوصاف هغه expiration به اوږد وي نسبت inspiration ته. دویمه خبره دا ده چې دواړه به هارش وي، یعنی inspiration او expiration دواړه به خشن وي. دریم وصف دا دی چې د دوی ترمنځ به یو کم اندازه وقفه موجوده وي. دریم bronchial breathing دی. bronchial breathing بیا چې کوم دی دا بیا یو پاتالوژیک आवाज دی، یو مرضی आवाज دی. د دې اوصاف څه شی دي؟ character of bronchial breathing د دې اوصاف څه شی دي؟ د دې په اوصافو کې اوله خبره دا ده چې expiration چې کوم دی یعنی ساه ویستل به یې اوږده وي نسبت ساه اخیستو ته، expiration به یې اوږد وي نسبت inspiration ته. دویم expiration به زیات خشن وي نسبت inspiration ته. دریم وصف there is pause between them
د انسپایریشن او ایکسپایریشن ترمنځ به وقفه موجوده وي. او څلورم وصف یې دا دی چې بلوینګ کرکټر به لري. کله چې یو څوک داسې یو وصف لري چې یو څوک په تش بوتل یا یو پایپ کې چې کوم دی دا پوکی کوي. په لاندې درې ساحو کې چې کوم دی دا په نارمل ډول سره اوریدل کیږي. یعنی که چېرته په دغه ځای ورنه چې اوس یادونه کوم په دغه برخو کې واوریدل شي نو بیا به موږ تاسو دا نارمل قبلوو. اول منیبریم سټرني کوم چې په خدام کې موقعیت لري. دویم پورت توراسیک سپاین یا ورټبرا. او دریم نیپ اپ نیک یعنی د چټ په برخه کې د ویښتو لاندې برخه ورنه مراد. نو په دغه درې برخو کې منیبریم سټرني، څلورم صدري فقرې او د چټ په برخه کې د ویښتو لاندې یا انډر د هیر یا نیپ اپ نیک برخه کې که چېرته برانشیل بریتنګ به اورېدل شي نو دا به نارمل وي. برانشیل بریتنګ چې کوم دی دا هم بیا په خپلوار سره درې ډولونه لري چې مخکې ما تاسو ته په اولني سلایډ کې ویل چې وروسته ورنه یادونه کوو. هغه یو ټوبولر ساوند دی. ټوبولر ساوند یو های پیچ ساوند دی، یو لوړ پیچ لرونکی आवाज دی چې په کانسولریشن کې اورېدل کیږي. دویم کاورنوز ساوند دی چې دا هم یو برانشیل بریتنګ دی او دا هغه وخت رامنځته کیږي یا اورېدل کیږي چې کله د صدر په برخه کې کیویټیشن صورت نیولی وي، کیویټي جوړه شوې وي. دریم چې کوم دی امپوریک ساوند دی. امپوریک ساوند چې کوم دی دا هم یو برانشیل بریتنګ دی، یعنی برانشیل بریتنګ یو ډول دی او دا بیا په اوپن نوموتورکس کې اورېدل کیږي. په د دې مختلفو حالتونو کانسولریشن، کیویټیشن، اوپن نوموتورکس بیا د تشخیص لپاره مختلفې لارې چارې دي. انشاءالله بیا په راروانو سمسترونو کې مور باندې خبرې کیږي. ګرانو محصلینو د اسکولټیشن اولني دوه اهداف تاسو ویل چې انټنسیټي اف بریث ساوند او دویم چې کوم دی هغه کریکټر اف بریث ساوندز چې کوم دی په دې باندې خبره وکړه. انشاءالله په روان درس کې به موږ تاسو اډډ ساوند یا اضافي اوازونه او کلوزونانس باندې خبرې کوو. الله تعالی دې وکړي چې روغ جوړ یاستئ، خوشحاله شیبې ولرئ، په مخه مو ښه شه.